السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکات بھائی خبر ادا سیدا چې زړه پی ٹی آئی سپورټر ما پالټی زما د پی ٹی آئی دا دو سپوری تاسو زما د پیجو ګورای کمنټ سے ممنټ سے میکڑی خود پی ٹی آئی د پاره ما یو ویډیو هم نه جوړا کړی نه جوړو ما زما سره کار دی بھائی سیاسی پالټی دا ځان لا خیر لی دی دا هیڅ هم نه کیږي دسی چېغه کوم چېغه چې عمران خان وحیدا چېغه بنو شریف مو وهلی زرداری به هم وهلی دا شاند شیانو ډیر کسان تلی راغلی دي زمونږ خپل اسپندیار ولی بم دا چغی وهلی خپل خاور خپل اختیار او نمونو د بل اختیار کنا نو په سیاسی پالټیانو کې زما هیڅ سکار نه نه می پکې لارلې ده نه پکې لارما نه می تردنې روزي بوري په سیاسی پالټی کې اوټ ورګړلې الحمدلله دا دغه شر نه دا دغه ګنا نه الله پاک ز پاک ساتلې ما الله می نور هم ساتي پهله پاکستان کې مو اوټ بیره ده ورکړې اوس د پاکستان نزه په بهروري ملک پاتې کېږم په سعودي عرب کې الحمدلله خپل هغه در غریبی هغه خپل خواري مزدوري کو خپلو بچو خیرته ساتو شکر الحمدلله دا وسه پورې الله پاک ټیم تیر کړی دی دین اف او نور هم الله پاک شته دی رزق واده الله پاک کړی دی خو خبره دا ده چې د پښتنو یو مومنټ جوړ شوی دی پی ټی ایم چې د هغې سربراهي کوي منظور پښتین د ټولو نه پیله زه منظور پښتین ته سلام کوم د هغې نه وروسته بیا د هغه چې کوم مرګري دي داغه سره چې کم منډي ترډي پدې کې وهي هغه که خزي دي هغه که ناري نه دي هغه که د لر دی هغه که د بر دي ټول ته سپیشل زماره طرف نه سلام زما سلام په ځان باندې قبول او منظور کړي د هغه نه ورسته زما رونو زه دویمه دا خبره کوم خیر ده که کومه خبره کې غلطي وشي غلطي به یو بل ته معاف کوو بعضې نیمه خبره د انسان نتیجه وشي زه د دغه پی ټی ایم خلاف یو کس دوه کسه درې کسه راپاسېدلي وو په دې سواد کې د سواد کې په 29 تاریخ په کابل ګراوند کې جلسه وه یو را پاسېدلې ونډیواله د پنجابي غلام تا واورېده چې ټول عمر یې په دوسۍ تیر کړی دی په بېغیرتۍ تیر کړی دی د دنه اگر وز هېره ده چې دې پنجاب حکومت په تا باندې په خیبر پښتونخوا کې چوکر خوراولو دی نن د هغه پنجابي په دغه کې راپاسېدلې مبارک او زه به دا وکړم او زه به هغه وکړم زما ادارې دي نه کنځي زما دا نه کنځي زما دې هغه نه کنځي په کور کې چې د سړي پلار په غلطه باندې سړی پلار ته ورور ته مشر ورور ته کنځل کوي که نه کوي زب لازمی کو ما یہ جو دہشت گردی ہے اس کی پیچھے وردی ہے یہ جو دہشت گردی ہے اس کی پیچھے ڈالر ہے اچھا بیا آگا کسانو خبری کڑی و منظور پشتون بسی یو ورتوی چې زبری د ملکن نو غرزو ما بل ورتوی چې زبری د لنڈاکی نو غرزو ما آئی لانت ساسو د دوارو پر تاریخ پیدایش شا چی تاسو پر کم تاریخ بندی پیدا شوی وی پا تاسو پر کم تاریخ بندی ساسو پلرونو پا تاسو ڈزی کڑی وی ساسو پر پیدایش پاندی لانت پا ساسو پا تاریخ پیدایش پاندی شا د لگانو د وسانو هغه منظور پښتون چې د یو پلار او د یوې مور نه پیدا او هغه راغه جلسه هم وکړه په ملکن هم را تیر شو په لنډاکی هم را تیر شو او سپین خر سپین خانه تا ته ویمه چې تا چې وی زب د لنډاکی نه بیزل واپس کما او زب اعلان دی غرزوم بل ګل خان ناری وهلې زب د ملکن نه لاندې غرزوم ولی دا د سواد خاور دا صرف سپین خان او د بل خان خر ته پاتې ده د دې سواد په خاور مې ولی پښتانه نشته د دې سواد په خبره یوسفزی نشته دی ستا خو هیڅ څه پته نه لګي چې سپین خان ته څوک یې او دغه بل د کرایا والا څوک و تاسو خو دواړه د کرایا والا یی تاسو خو د میک ته د ودرېدو او د ویډیو د جوړولو وږي خلک یستی ستا د ویډیوګانې ما نه دي کتلي چې قصابیان ووهلې سر یې در باندې مات کو ستا چا تپوس وکړو کوم یو قصابي ستا په سر کې نیولی دی چې وایي تاسو په سپین خان سر مات کړی دی ستا مثال خو دغه کلي دغه کوڅړډب سپیده او ته د منظور پښتون لیډر غونډه کې سړی پسې تر اوسه خبرې کوي ها بل طاهر خان چې دی طاهر خان دلته په سعودي کې وو په پردو دیرو باندې به ګرځېدو آج پښتون دسی دی او آج پښتون هغه شند دی آ په سعودي عرب کې پښتون نه خرابو سعودي عرب کې به پښتانه باندې کې سخت وي او دغه به هغه ځان تلې او کور ته په پښتون چې په کوم ځای کې سخت تر ته خدای خلاف راپاسي تو خو جلسه کوي تو خو جلوسونه وباسي تو خو تقریرونه کوي په ګاډو باندې لا پاسه تو خو پیله ځان په حقیقت باندې خبر کړي دا خبره شروع ده څه د پاره نه ده د چا په حق کې شروع ده په دې دغه کې چې د امریکای نه خلک راغلي د انډیا خلک دي د منظور پښتون د امریکای دي د انډیا دي د کم ځای دي دا هم پښتون دي وزیرستانه دي تو خو پیله دې ته سوچ وکړه ته خو دې ته سوچ نه کوي خو بای بس دا جو زما د ملک خلاف خبری دی او دا جو زما د ارمی خلاف خبری دی
تاسو ته دا خبره هم کوي چې منظور پښتون ته په هغه وخت کې کمزې کوي چې په باجوړ کې دماکی کې دی په وزیرستان کې دماکی کې دی خلکو نقل مکانی کوله ته په هغه وخت کې کمزې کوي زه خو تاسو ته دا خبره کوم چې تاسو نن د منظور پښتون خلاف دا ویډیوګانې جوړوي د خدای قرآن او دی جولای ته وګورئ تاسو په هغه وخت کې کمزې کوي چې د یو طرف نه په تاسو طالبان لګیو د بل طرف نه په تاسو باندې ارمی لګیا و د بل طرف نه په تاسو باندې عیسائی لګیا و ټاپای درته نیولې و ټاپا څه شولا ټاپای درته نیولې و چې معمولیا خو دې خو به دې کول دولو په منځ درته ټاپا وهله دا غدار دی دا د رای ایجنټ دی دا د ان ټی ایس ایجنټ دی دا د سې دی دا هغه شانت دی تاسو په هغه وخت کې کمزې کوي چې تاسو دولو په منځ ټاپې وهلی تاسو نن را پاسې دی چې منظور پښتون را پاسې د پښتون د اواز را پورته کو د پښتون اواز پورته کوي د پښتون خبرې کوي په ډاګه باندې تا واورې د تورمخې پنجابي ته ښکاره کړل چې تورمخې پنجابي نور دې نه چلیږي کالیا سمال کې رہنا ورنه جل جاوږي تاسو اوس را پاسې دی ته د پنجابي خلاف ولې نه را پاسې دی چې په تا باندې دغه کول اپریشن کو ته د ان پی خلاف ولې نه را پاسې دی د اسپندیر ولی چې 35 کروڑ 35 ملیون دی کې 35 کروڑ ډالر یو واغسته ستا سودا یو کړلا د څلور نیم زره پښتانه چې د امریکا والا کړ دي شیرپاو ته دغه خلاف ولې आवाज نه اوچتای دا منظور پښتون د سی وډو کې مم دغه کوي چې دا 24 26 سال الک ته یا سټوډنټ دی د یونیورسيټي په دې پسې 3.5 کروڑ پښتانه په دې کې په لره پښتونخوا کې پسې دي او د بری پښتونخوا چې 60% کم آبادی دغه ټوله د منظور پښتون په شا ولاړه ده دا خبرې مکوې ناران شي خپل تاسو کوي په مطالعه پاکستان کې در پسې سلی ګلی قربانیان ټوله ستادي تاواوري دا 1947 نراواله کشمیر تا آزاد کړ دې په 65 کې ته جنگي دلې په 71 72 73 کې ته جنگي دلې تاواوري دا کرنل شیر خان غونډه کې سړی ته وګوره اغه له تمغه نشانه حیدری ورل نه ورکاو دا خو له انډیا ته بیا ویلې زول نشانه حیدر ورکوما زما ارمی هم مردار کړل نشانه حیدر ورلم زور کوما د پاکستان حکومت مجبور شو اغه له نشانه حیدر ورکو ته پتا ستاسو ته پتا ستاسو په هغه وخت کې کمزې کې وای چې کرنل شیر خان ته نشانه حیدر نه میلاوي در پاکستان د طرف نه تاسو نن مزدور منظور پښتون ته وای چې ته په هغه وخت کې کمزې کې په کم وخت کې دماکی کې دي په هغه وخت خو زه تاسو ته دا بیا ما چې زه په هغه وخت کې ومه په هغه وخت خو خلک چې دین خپل بچو ته نوځګارې دي چې خپل بچي نیمه ګنټه مخکې د پولیس موبایل ګرځیدلې تاواری د پزل الله اف ام د 15 کالو نه چلیدو چاو ته هیڅ هم نه ویلي نه پی ترا پاسې دي نه پی زرا پاسې ده نه پی حکومت را پاسې ده نه پی عیسائی را پاسې ده نه پی پوجی را پاسې ده نه پی خان را پاسې ده نه پی گدا را پاسې ده 15 کال هغه اف ام او چلاو دا غي نه ورسته کې دي بیا خو په کار درځي ته آرډر کړه وې کنه میاشي درته آرډر مخ کې کړه وې هفتای درته کړه وې درې ورځې درته کړه وې چې بھائی وزه دی علاقه کې د شتګر نه وتی دي ته وزه چې ته پکې مړ نشي نیمه ګنټه مخ کې د پولیس موبایل ګرځیدلې په سپیکر باندې هم په هغه سپیکر باندې ویل چې کم ځای کې دیو ناکاله غولي او د گاډو والا نه پیسې اخلي د ډرایورانو لایسنس چې کای په هغه کې 300 روپۍ اخلي په هغه سپیکر باندې چې دینو اعلان یو کوي وځي او بیا کم حل شروع شو د کشمیر او د انډیا او د پاکستان د تنازع سره وکړو چې 1947 نه شروع ده د انډیا آرمی تاواوري د هندستان چرته د کشمیریانو خلاف گن شپ هلیکاپټر استعمال کړ دې جیټ پریدا جیف ټینډر 17 پریدا میزایل پریدا گن شپ هلیکاپټر هغه د اوسه پور استعمال کړ دې په پښتون کم یو شی استعمال نشو جیټ پی استعمال شو د پاکستان چې کوم نوی اسلحه جوړیږي د ټولو نه پیله په پښتون باندې چی کوي ته په هغه وخت کې کم ځای کې وي چې په وزیرستان کې دا غټه غټه ګولۍ پرتی دي لپاسې بلیګل جیب جیټ پاکستان د پاکستان جنډای به هم لګولې ده د پاکستان د جنډي به حرمتي هم پاغه کړی ده دنیاي ګوري پنډ داغه تصویران چلیږي طاهر او سپین خر او د غبل خر تاسو په هغه وخت کې کم ځای کې وای تا ووري ده چې تاسو خو نه مندي سرتور اولي چای پلو نو لیدلې هغه د مردان په کیم کې پرتی وي چای پلو نو لیدلې ا د بونو په کیم کې پرتی وي چای پلو نو لیدلې هغه په پکتیا کې پرتی وي ستانه داتا پوس کوم چې ته په هغه وخت کې کم ځای کې وي ته په هغه وخت کې ویډیوګانې ولې نه جوړولې چې نن منظور پښتون
आवाज उचत कड़े दे तावा वरे दो कि सपोर्टर इन्हें शे जोड़े दे द पैसों स्पीम जोड़े गई तावा वरे दो द पैसों द पार हब हब मक गई तावा वरे दो कि स्पिन खान तय का ताहिर तय कई बल्ले कम योच गुल खान ने टूले वावरे द खबर अब न खराब हो गई अब कचर द खबर ये वो पियरा बिगड़ाऊ शुआ नुदादर तवे मा कि द जंगुनो द इंतिशार पेला वहलो द मुड़ो द दे चल खलक बे द पुख्तनो नि जदा कई द पंजाबी नहीं जदा कई तावावरे द मुंग से मगुल नेऊ कि जख्मुनो तब जाड़ू तावावरे द खपल जख्मुना पर हरुनो किरान गाड़ू पोशवे गना पदे खबर बांदिजान पुया कई गुलखानानो द मंजूर पश्तून पसे बनूर रुस्त खबर ही न कवाई कमी खबर जितासु कड़वी कमी डज जितासु कड़ी भी कमी ए دشي دشي مزایری تاسو ورځول وی منظور پښتون مده ملا کړه نو ورځو منظور پښتون مده بلنداکینه نه را پریدو مړا شرم وکای لګ لګو شرمې گئی تاسو یې کله ګډیره پښتو وی شرمېدلی به وای حق منظور پښتون په ملا کړه هم را تیر شو په لنداکی هم تیر شو او د مازی خبره خدا د شي پاپا پاپا پاغه کابل ګراوند کې درته جلسه هم وکړه یو د کرایا سپین ښکارا کیدو یو د کرایا سپین او چې خپلې وی مجالو ازمره دې ازمره منظور پښتون ازمره دې د ازمري مخ کې د ګډړه نه دی کینګړي پینګړي تړي وي پړي میاو دا هیڅ شی نه دی منظور چې کوم خبره کوي داغه د زړه د درد خبره کوي سپین خان طاهر خان هغه بل کوتره تاسو د پیسو یې تاوورې دا او په دې شی باندې خرچي وي تاسو ازلي غلامان یستای خو یې شي زما دا ویډیو ټول پښتنو ته شیر کای سپیشلی چې د سپین خان طاهر خان او غبل سپی ته ورسی چې هغه کم د پاکستان جنډی ځان ته ودرولی وی شاته او وروره په میک باندې دا غټی غټی پس کی وشتي زبدا وکما زبهاغه وکما د پښتنو سپین کپ دغه په ټوپۍ هم په سر کړی او په کولی په سر کړی زبدا شو کم زبهاغه شندو کوم پتا کی پښتو شته پتا سو کی پښتو وا پکار دا وګړي چې تاسو دا منظور پښتون منی کړه نه وي خو پکار دا چې تاسو لاري ته خراوته وي سپین خان طاهر خان غبل خان پکار دا چې تاسو دا هغه د زمري لار نه نیوي کیږي که تاسو لار نه ولې نه شوي کنه چې خو به تراوته وي کنه اسی خو به غپلی را غپلی وي موږ به کتلی وي چې سپین خان دلی راوتی دی لاري ته الګه دیو خو څه غیرت او پښتو شته په شرمونو او شرمې دی لکه شرم وکي حق منظور پښتونو تاسو ته مو ویلې کنه چې د زمري لار چې ده کنه اګي دړه نشي بندولې پوه شوې اواز مره دې زمره او تاسو به شندې کې دړان شي کوم دي کنه سحر ناشته کې یغه خوري ګډړانو هر چا به خبري وکوي منظور پښتون به څه خبري نه کوي منظور پښتون زمره دې پوه شوې ته څوک یې منظور څوک ته دغه دا سپین څوک ته تور پکې لا څوک ته طاهر پکې لا څوک ته هغه هغه درله د ارمی جرنیل په سترګو کې سترګې واچولې د وزیر اعظم پاکستان په سترګو کې سترګې واچولې ایډ پی پاور ملک ته دا څه غپ نه دی پاکستان په دې کې سازو بشنتي کې ځړان صرف غپلې شي خپل مقصدی خبره نشي کولې پاور دی الحمدلله زه ویاړ کوم په پاکستان باندې چې زما ملک ته ایټمی پاور دی خو نه خپل حق په کې غواړم خپل حق نه غوښتل چې ده هم د بیغیرت سړی کار دی زما په خپل حق واړم زما ملک ته پنجابۍ د دین نور مخ کې کیږي واګه بارډر بکراس کوي په واګه بارډر به اخ خپل هندستان دا وړي تا واورې دا په دې کې یو بیا کال ما ټیکسونه ور کړ دي په دې کې زما 2.5 لک ارمی ده په کې زما په دې کې زما 50% ایسای ده دا ملک په ما باندې جوړ دی خو نه سیاسي لیډران یو سور اغلی څو سره زمونږ دغه مرګري شو دی انډیوالا هغه د پوزې نه مخکې چې دی نو انډیوالا هغه خپله د لاس نوړی نسی کوي نو هغه به پښتانه د پوزې د زور نسی سیږي هغه ته هم زه ویم چې شرمېدل یا باچا خان بابا سره جنډه دی او شرموله د شرم ډکه بېغیرته تا واورېده خپل حکومت ته په خیبر پښتونخوا کې چرته تښتېدلی وي کوم ځای کې وي د یو ډزه سره رسی تر لندنه ما لیدلی دی رفتار د نشنلیانو ته خو د پښتنو ټیکهدار وي ته کوم ځای کې وي تاسو اوس منظور پښتون ته وایه چې ته هغه وخت کې کوم ځای کې وي چې په وزیرستان باندې دماکي وي او په سوات او په شانګله او په دیر او په بونیر او دا علاقه په اور کې سوځېده ته په هغه وخت کې کوم ځای کې وي زه تاسو ته دا ویم چې ګلخانانو تاسو په هغه وخت کې کوم ځای کې وای
تاسو خو ډالر یې واغستې انډیواله یو دوه درې څلور پنځه خپې اوسپکې کړې وروسته دغه د منظور پښتون په شان دي خلک چې کوم دی غریبانان په کورونو کې پاتې شو د خپلو کورونو نه یې مړي اوچتول نه جنازې زما په کور را ننوتې دي نه د ماما زامن د ترور زامن د تره زامن دا برداشت کېږي په بازار کې راته د جمعې پر ورځ دماکه وکړله څلور پنځوس پښتانه یې راته دغه کړل شهیدان کړه زما د تره خپه ده اوسه پورې چې دی نه ښه کېږي اوس به هم لا نه یې ښه شوي هغه پکې زخمي دی زما د تره زوی پکې مړ شو لکه د ګل په شان دي عمران نامه یې وه زما د تره زوی ورور مې و هغه په دغه دماکه کې لاړ مړ شو فضلی اکبر نامه یې وه د ګل په شانتې ښځه ترې پاتې شوه د ګل په شانتې هلک لاړلی تا واورېده تاسو په هغه وخت کې کوم ځای کې وای د شیبر غونده کې ځوانې پکې وې وړ چې زموږ د ترور زامن دي زموږ د ترور د زوی زوی دی شیبر خان نامه یې وه هغه شانتې ځوانې پکې لاړلی وې وړ پکې تاسو په هغه وخت کې کوم ځای کې وای چې نن تاسو راپاسېدلی یې چې نه منظور پښتون داسې دی منظور پښتون هغه شانتې دی چې اوس در لم دا منظور پښتون آواز اوچتی شوګر وباسئ سیپیک ستاسو په ځمکه باندې راغی ستاسو په خاوره باندې راغی کوم چې د پیسو مشینان دي کوم ځای کې ولګېده په پنجاب کې ولګېده په تا صرف لاره را تېره کړه ته په هغه وخت کې کوم ځای کې د خپل سیپیک ته پوستاولې نه کو پرېږده ځه د پوځیانو خلاف خو ته نه وې که نه د خپل سیپیک تپوس خو به دې کړی وای کنه چې د سیپیک خو په ما را تېرېږي شپږ سوه کیلومتره تا سیټ ته ویس لاړلې دا شپږ سوه کیلومتره ته یې نږدې ولې نه راولې ته په هغه وخت کې کوم ځای کې وې ته نن نارې وهې زما آرمي داسې زما آرمي هغه شانتې ټیک ته زه منمه زما آرمي ښه ده کله چې حالات خراب شي نو ټولو نه به پیله ګولۍ چې دا د آرمي پسې نه باندې دغه کېږي سړېږي به د آرمی ګنا نه ده خو کوم چې د آرمی واکداران دي کوم چې آرمی له اډر ورکوي د خپل عوام خلاف استعمالوي موږ هغه وردی ته ویو چې یہ جو دہشتگرد ہے اس کے پیچھے جرنیلوں کا وردی ہے اس کے پیچھے عیسائی جرنیلوں کا وردی ہے اس کے پیچھے یہ سیاسی لوگوں کا وردی ہے جو پینٹ شرٹ پہنتے ہیں آگا وقت کے کم سے کہ بھائی پختانی سر تو رہے دے ہاں تاسو نہ تو پختو نہ خبر یہی نہ پختانہ یہی چی سپورٹ نہ شے کولے د کرایه سپی مو جوړیږئ مهرباني دقه وکړئ زه ټولو ته دلته یو سلا خبره کوم او که یو سړی دا وایي چې موږ به د منظور پښتون دا کوم چې مومنټ دی دا به موږ خراب کړو دا نه شي خرابولی دا د قومیت په نامه جوړ دی تا واورېد دا څه سیاسي پالټي نه ده پوه شوې دا څه د عمران خان پالټي نه ده نه څه د نواز شریف پالټي ده نه څه د اسپندیار پالټي ده چې شل ځایه خرڅه کړله تا واورېد دې ته وایي پی ټی ایم پښتون تحفظ مومنټ دا د پښتنو په نامه باندې جوړ دی زه ویاړ کوم په منظور پښتون باندې چې داسې یو زلمی پکې را پیدا شو په باچا خان او په ولی خان بابا پسې منظور پښتون را پیدا دی باقي خو زموږ چې کوم د ټیکهدارانو هغو خو په ټیکه کې ډېر ښه پیسې وګټلې ځان له لاړه لنډیواله بنګلې به یې جوړې کړي خپلې بینک بیلنس به یې جوړې کړي په ملیشیا کې په کوریا کې به یې غټې غټې هوټلې جوړې کړي هغه خو لاړل ووتل دلته چې قرآن خو یې په چار ساده کې وي زمونږ هغه جایداد دی چې کوم د بابا نه پاتې وو نو د بابا نه خو دلته کې چې کوم جایداد پاتې وو بابا خو په کوریا کې په ملیشیا کې خو نه و جوړ کړی خو موږ ته پته وه هغه خو یو ملنګ سړی و هغه خو پیاده ګرځېده دا پښتانه به یې راغونډولو ته خو نن سبا حساب کتاب وایي نور نور دی مشرف و حرامي کتا ډنکی ډاګ مشرف یو طرف ته راته اکبر خان بک ټی وی شو هغه یې مړ کو بل طرف ته چې دی په پښتنو یې دا حال جوړ کو تا واورېده تاسو خو د هغو سره چې دی نو انډیواله بس ګوتې او پټې کړې وې وایي د قدارې د مزیره د امریکې نه ډالرې راځي څه خوند دې وکړو په خپل ملک یې درته انتشار جوړ کو کم یو به سنبالای بلوچ په سنبالای پښتون به سنبالای څوک په سنبالای پنجابیان خو پرې د ځا هغه خو ځان للنګ واغوندي دال چاول وخوري ډرتې وباسي خبره ختمه شي انډیواله.
داغه خونه په غیرت کارشته نه چې په نور څه باندې کارشته دي هغه صرف دغه خېټې خلک ټینډیوال او د کېدو دغه د یو ټیس خلک ته یوري هغه خو پرېږده زه پاکستان حکومت ته دا وایم چې ته به اوس سنبالی کم یو او په چای سنبالی خپل ملک ته دی ټیک ته ته ایټمي پاور یې د بې پخر کوم زما ملک ایټمي پاور دی پاکستان ایټمي پاور دی زنده باد پاکستان ته ایټم هم نشي استعمالولی خپل ملک ته دی په کوم ځای باندې ایټم استعمالوي موږ چې انډیا والا خو نه یو موږ خو پاکستانیان یو موږ خو افغانان یو پښتانه یو څه به کوي په کوم اړخ به ځي ګونټه به لګایي بچی یې ګونټه به لګایي پنجابي یې ګونټه به لګایي او چې ګونټه دې نه لګولي که نه قسم په خدای چې په واګه بارډر دی اړو هغه که ستا ارمي دی او هغه که ستا جرنیل دی او هغه که ستا وزیر اعظم دی او هغه که ستا مشیر دی او هغه که ستا ایمینه ایم پی ای دی ټول به ځای په واګه بارډر باندې به اوړی د دې جنګ جګړو د دې شهینو باندې الحمدلله تا واورېدو الحمدلله ستا جیټ هم ماسیکو ستا راکټ هم ماسیکو ستا جدي اپریشن هم ماسیکو ستا رایراس اپریشن ماسیکو ضربی اعظم ماسیکو خیبر ون ماسیکو خیبر ټو خیبر تری خیبر فور ټوټل هر څه مې سیکړه ستا چې کوم وسو په ما باندې دی وکړو تا واورېدو او وې د هغه بلا نه یریږي چې د کومې بلا درته پته نه وي ستا خو ماته پته ولګېده چې ستا څومره زور دی اوس درته زه دا وایم چې اوس په کای څه په کوم تاخ کې به یا چای ستا په پنجاب کې دی چې شي ستا په پنجاب کې په پوره پنجاب کې زه ګرځېدلی یم په سیزن پکې چاول کېږي په سیزن پکې چې دی نو انډیوالا الوګان کېږي په سیزن پکې غنم کېږي په سیزن پکې غنې کېږي تیل ستا سر نشته معدنیات ستا سر نشته لرګی ستا سر نشته دی دا ټوټل د خیبر پختونخوا نه را روان دی تیل گیس بجلی دا هر څه شی چې دی د پختونخوا دی ٹھیک ده ستا چې کوم پورټ دی سمندری پورټ یو په کراچۍ کې جوړ دی چمانی پورټ یو پورټ قاسم دی ستا چې کوم مین بندرګاه ده هغې ته وایي گوادر بندرګاه زه په خپله هغې نه چلېدلی یم با پکې په خپله ما په هغې باندې ډېر د روډونو په غاړه باندې لیدلي مرد آباد پاکستان پاکستان مرد آباد په هغه وخت کې درته مرد آباد پاکستان لیکلو چې په کوم وخت کې ستا غلطو پالیسیانو د وجې نه ستا د غلطو پالیسیو د وجې نه اکبر خان بوکټي غلی چې دی نو مشرف قتل کو او بیا بلوچیانو د مشرف نه سوال کو چې دا تا ولې قتل کو او بیا مشرف څه ویلې چې زه به دې داسې ځای نه ولم چې تا ته به پته هم ونه لګي د څوک دبا وهله د پښتون او بلوچ دبا وهل دا خو د بجلی تارونه دي یو ګرم دی بل یخ دی د خو دواړه تارونه چړلي هم ګرم او هم یخ اوس په کوي څه ته وایي زه به سی پی کو چلوم ته څه وایي زه به پنجاب په امن کې کوم چې پښتون او بلوچ په امن کې نه یو سندي او بلوچي رانه امن سیکو نو مال اقواران را که سندی او بلوچی ته د پاکستان یو ګوټوم نه دی معلوم او بلوچی او پښتون چې د پاکستان په ګوټ ګوټ کې موجوده دی کای بس چې بغاوت درپسې وکړي او د چترال نه واخله تر بولان او د پېښور نه واخله تر د کراچۍ پورې ځي به چرته انډیا ته به اوړي بله لار خو دې نشته ځان له پکې سوچ وکړه لارې لراشه ډېرې دې وکړې هر څه مې برداشت کړه اوس لارې لراشه ته په ما باندې ټاپه د افغانستان مه لګوه چې دا د افغانستان ایجنټ دی زه افغان یم افغان د افغان ایجنټ نه شي کېدی ته د انډیا ایجنټ یې ته کارګل جنگ دی ته وبېلو زما په لکاو ارمي د کارګل په جنگ کې لاړله ته کوم ځای کې وې ستا غلطی پالیسۍ دي تا د غلطو پالیسو انجام دی تا عوام د ارمی خلاف کو دا عوام د تاریخ نه روانه تر د نن ورځې پورې د ارمی سره شانه به شانه روانو بیا د پښتون غوندې کې قوم چې د دې دنیا امان غوښتی دی تا هغه عوام راواغسته او د ارمی خلاف دې کو ته به د دې نه مخکې څه کوې پاکستان ماتای د پاکستان نه لیبیا جوړای د پاکستان نه شام عراق او سوریه ته جوړای که ستا څه خیال دی
پدیشام کې چې دا دسی حال روان دی دا ولی روان دی یوی کلمې د لاسا سنیانو کلمې لیکلوا شیاغان راغله لا غیر وانه کړه د ماشومانانو نه جګړه جوړه شو په قلار په قلار په قلار په قلار ته نو ګوره د ترکی په بارډر باندې پراته دي زهر صحیح نه مزه په خلیج کې ما سوریه ته لاړ شه مصر ته لاړ شه عراق ته لاړ شه لوټی لوټی شو ته د سوریه د حلب خار نه خبرې دا هغې سره یې څه حل کړ دی ستا څه خیال دی چې زه به دال خورم او چاول به خورم لنګ به وغوندم ټیز به اچوم په بارډر باندې ما ته بلوچ او پښتون پروت دی ستا په واګه بارډر کې خو ما یو ورځ سر ته جګړه ونه لیده دغه د ښځو په شان دې د یو بل نه ویښته وباسئ خبره ختمه شي خو ګلخانانو زه تاسو ته یم ګلخانانو واورئ ای د لرې پښتونخوا ګلخانانو د برې پښتونخوا ګلمرجانانو بې غیرتو لعنت دي او په تاسو دي تاسو چېرته یو ورځ وکتل چې په واګه بارډر کې حالات خراب شوي دي چېرته د لاهور یا د سیالکوټ یا د ګجراوالي یا د ګجرات یا د صدیق آباد د دې علاقو نه خلک تللې ټوپکې راغستې دي د انډیا خلاف شرمېدلو چې په افغانستان او د پاکستان حالات په خپل منځ کې خراب شي په بارډر باندې او لاره په تا باندې تا تقسیمې په منځ دي دوکۍ بر دې برې او لر دې لرۍ د ټولو نه پیله خو پنجابي په هغه وخت کې په تا باندې برې بیامون چې کوم په لره پښتونخوا کې افغانان په دغه د روس په جګړه کې راغلي وو د امریکې په جګړه کې راغلي وو په پاکستان کې ناستو او ستانه هغه ویستل نو زمونږ خیبر پښتونخوا وزیر اعلی هم جواب دا خو ډیره صحیح خبره ده دا خو ویستل غواړي دا خو مونږ ډیرو ساتله خو دی د کور ورکه تا څنګه وساتل ته د هغو په خاوره باندې هغو له دغه ورکی پیغور چې ما وساتله دا خاوره خو د لر او د افغان د دواړو یو شان دی د شریکه ده ها ته چې نن د پټي انتقال په ځان پسې کوې ته په ځان پسې څه شی لیکې ته په ځان پسې افغان لیکې که نه د رنجیت سنگ نوسی په ځان پسې لیکې که د جیپال نوسی په ځان پسې لیکې ته خو چې نن د پټي انتقال کوې خپل خپل پټی چې په ځان پسې انتقال کوې ته په ځان پسې افغان لیکې ته په ډومیسیل کې افغان لیکې ته سرټیفیکیټ کې افغان لیکې بس نه پیږم چې دا کوم حساب کتاب دی دا ګلخانان د کوم اړخه راپاڅېدلي خو ګلخانانو واورئ دا درته ویم چې دا د کوم بوکلاهټ تاسو شکار یې که نه ستاسو دا خیال یي چې مونږ به د دې پښتنو خلاف ودرېږو دا کوم پښتانه چې راپاڅېدلي او مونږ به سبا له خلاصو نو خو دا درته زه ویمه چې ګوره که سبا له دغسې ونه شي او دې پښتنو ته پاتې شي نو ویی به کوم ځای کې هغه د زاریواله وا کار به درسره کېږي د انکو پښتو چېرته به ځئ بیا هزاریواله خو لاړل بیا ځان لړوره په هزاره ډیویژن کې کېناسته تاسو به چېرته ځئ ګلخانانو ګلخانستان خو هم نشته رهچې تاسو ګلخانستان کې کېنئ د برې پښتونخوا ګلمرجانانو تاسو به چېرته ځئ تاجکستان ته به ځئ ازبکستان ته به ځئ اذربایجان ته به ځئ چېرته به ځئ دې خبرې ته خو سوچ وکئ که نه لږ شرم وکئ لږ حیا وکئ لږ د هغه خپلو نیکونو تاریخ ځان ته را یاد کئ په اویا کلن پسې نښتې یئ په اتیا کلن پسې نښتې یئ ځان د چې دی نو انډیواله د پنجابي وفادار تاسو جوړ کړی دی د هغه خو د میډیا دهشتګردۍ ته وګوره که نه په انډیا کې به د انډیا یوه اکټر مړه شي هغې ته به پول کوریج میلاویږي په پاکستان کې په لکاو پښتانه په زراو پښتانه په جیلونو کې پساو دي په لکاو یې رانه مړه کړو تاسو چېرته ولیدئ چې د یو تصویر تاسو ته په میډیا شو کړی دی د احسان الله احسان نه د دیو چې هغه کوم مشر سړی څه نامه وه فضل الله امیر صاحب د دیو مین کاسو د پاکستان ډالر دپاره دغه ذبح کولو دپاره بیزا وه بیزا اوزه وه چیلۍ وه ډالر دپاره جوړه شوه د ډالر دپاره نه لاړله قرباني شوه پته یې هم نه لګي پته نشته چې اوس کوم ځای کې دی افغانستان کې دی بل ملک ته چېرته وتی دی زه حیران په دې باندې ما چې کوم کسان غلو کوم کسان مین ټارګټ وو په هغې کې یو هم نه دی نیولی شوی فضل الله هم ځان له ګرځي احسان الله احسان هم ګرځي جماعت دعوه چې کوم مشر دی حفیظ صحیح ده هغه پکې جلسې کوي جلوسی کوي چغې وهي ابول شنو پټکو والا ته وګوره د یو قادري په سر باندې پوره پاکستان را پاسي
پلکاو پختانه حلال کړل زبا کړو هغه من هم یو پنجابی سینه کوچ را پاسې ده نیم سینده سی کوچ را پاسې ده یو پختون دی او بلوچ دی چې را پاسې خپل تپوس کوي چې کوم مظلوم دی تاسو چرته سی کړو په پنجاب کې یو پنجابی را پاسې دلې پسند کې یو سینده را پاسې دلې دې د دوړو تاریخ پیدایش یو دی د دې د دوړو چې دین ونډیواله لنګ یو دی ریو د دوړو خوراکه یو ده دال خوري دا افغانستان هغه ارمی چې په خوله کې د ټوپک کې لاندې په کونه دی ټول دال وزي دا خو خپل تاریخ یو دی خو پرې ده ځا دا تاسو ګلخانانو دا تاسو څه کوئ د خدای تعالی ظالمانو که تاسو د پنجاب غنمو خوړل بس قشندې شوی لکه مهرباني وکړئ لږ خپل تاریخ ته وګورئ لږ خپل حساب کتاب ته وګورئ د هر طرفه در باندې لګیا دي ابوخته دي در باندې چای خو مخه ونه نیوه طاهر خان په بټخیله کې د خپل کور مخکې راوځي انډیواله په ګاډي سپیکرو لګی سپین خان د خپل کور په مخکې راوځي هغه بل چې د انډیواله د کرایه سپې اب ځان در پاکستان جنډي ولګي ته وایي چې دا بالکل سم صحیح پاکستانی دی خو کدره دی اوس لګي غونته کې ډالر یې ورکړي کنه دا بیا د مین مین سړی دی لکه د شکیل اپریدي غونته کې د شکیل اپریدي غونته کې مین کس دی دا بیا اوس چغې وهي زه داسې یم او زه اخ سیم او زه داسې یم او زه محب الوطن یمه ستا په تندي لیکل دي چې ته محب الوطن یې خدای دې کور روان کا د پیسو دپاره راوځي او د منظور پښتون د زمري خلاف ته خبرې کوي یو منظور نه دی پن نیم کروڑه منظور چې دی نو دا په لره پښتونخوا کې پروت دی او شپېته فیصده چې دی نو په بره پښتونخوا کې پروت دی ته څوک وایي ځان ته جنوبي پښتونخوا کې پسې څومره پښتانه دي لږ شرم وکړه ګلخانه لږ شرم وکړه ګلمرجانه د خپل تاریخ ځان ته را یاد کوي د خپل تاریخ ولولئ تا واورېده هغه آین مینه واغې کې خو درته هغه خو درناسې هم پنجابیانو پټ کړ دی خو دا خپل چې کوم په د پښتنو چې کوم خپل آین دی هغه وګورئ دا کومو نیکونو چې تاسو ته لیکل دی تاسو د میرویس خان وارثه یی احمد شاه ابدالي نوسی یی هغه ځان ته دغه کوي را مخکې کوي باچا خان بابا چې کومه فلسفه وه هغه وګورئ ستاسو به لږ دې ځای کې چې دی که نه لږ مازغه به ستاسو راشي مرګ چې دی دا یو ځلې دی دا بار بار نه وي کومه ګولۍ چې ستا د سینې دپاره لیږلی شو دغه به هم ستا په سینه باندې خښکېږي سړېږي به هغه ډیران نه سړېږي ستا که دا خیر چې زه به دا خبرې کوم زه به په دې کې بچ شم تا زندګي د الله پاک نه څه په کرایه نه ده راوړي تا نامعلومه زندګي راوړ ده د زمري د یو منټ زندګي او د بېغیرته د ګیدړ چې دی سل کاله زندګي برابر ده نو چې د ګیدړ په شان دې تېروئ د زمرو په شان دې ولې نه تېروئ لږ شرم وکئ ګلخانانو بېغیرتو او سپین خان لعنت دي او پتا دي طاهر او پتا دي په هغه بل سپي دي تا واورېده زه هم پاکستانی یم زه ویاړ کوم چې زه پاکستانی یم خو نه زه دا نه شم کولی چې بھئی ریاست دې ما را نه شي زما په مرۍ دې چاړه لګوي زه دې هم چې نه زه خو پاکستانی یم خیر دې مې غیظه یو چاړه بله هم راکاږه نه په دې کې دا اویاو یو اویاو کالو نه زه اړه مې لګیا یم دا ما آزاد کړ دی دا ما جوړ کړ دی په دې کې ما ټکسونه داخل کړ دي په دې کې زما آرمی ده په دې کې زما پولیس دي په دې کې زما نیوی ده په دې کې زما رینجر دی خو زه دا نه شم کولی چې بھئی پنجابی دې زما سره چې څه کوي زه به یې کوم او دا ګلخانان ورته لا بڑا بھائی وی پنجابی زما بڑا بھائی دی خدای دې کور ورکړه پیل خپل تاریخ پیدایش چی کا ته چې پنجابی ته بڑا بھائی وی ته خو بیا د رنجیت سنگھ نو سي ته خو د احمد شاه ابدالي نو سي کې دې هم نشي زه خو ویاړم چې افغان یم زه د پنجابی رور کېده نه شم نه بشم او نه یم پختون پختون دی افغان افغان دی پنجابی پنجابی دی نو بس روره ما دغه ویډیو د دغه لپاره نه جوړ کړل سپیشل د منظور پختون د لپاره نه سپیشل د پښتنو د لپاره نه د لری وبری د پښتونخوا د خلکو د لپاره نه کومه خبرې پکې خي هغه ته ځان سره اکسپټ کړي کومه خبرې غلطي هغه ته ډیلیټ کړي زما دغه واسو دغه مې وکړله په سعودي عرب کې ما درتلی نه شمه په جلسو جلوسونو کې زه نه شمه دغه کېدی شریکې دی دغه کولی شمه او نوره خبره دا ده چې بھئی انشاءالله سپی به غپیږي او کاروان به تیریږي چې څوک څه وایي ځان له دې وایي تا واورېده د زمرو لار چې د ګیدړان نشي نیولی
منظور تا پسې جیدنو ته یو منظور نه پتا پسې پنیم کروڑ منظوران جیدنو پتا پسې در پسې دی او انشاء الله قدم بڑھاؤ پورا پختون برادری تمہاری ساتھ ہے والسلام